موبايل تناسي مش ضرب بخراب موبايل بعد يجيبونا انا كيسام موبايل زي انت واخله خلي خلاص شوري عوازي ولا كارادي والسيدة وصيص والسيدة شو اوكي شتا واش تا دي مارغرو تاكلا شي خلاو شركة لا شركة لا شركة دولش برا شاوتك او سكرينتك او لايف شير قوي خد سيدي انا وخص دخل سيدي زمان مارغرو ويسوي طول تيك تاك تي راوي طول باتان ويلكم برو مانانا ثانك يو طول تيك تاك تي وي راوي طول تيك تاك وعليكم السلام مارغرو تاكلا شي يار مارغرو تاكلا شي طول تيك تاك بدادي خوتي حرام كاي طول خود تيك تاك ترا ولا تم هيچ وقت مرګرو تا کړس ټول ټیک ټاک موږ نه ډیسټرب کو چې کم کسان ویشته او صحیح دی نو ما مرګري وای صحیح دی لایو شیر کې دغه سي لایو شیر کې لایو لایو شیر کې سکرین ټک وی لایو شیر کو ارمان مننه ثانک یو شیر کو د 2000 وخت په 2000 پانیشمنت ته مرګرو تا کړس یار سلطان خان ویلکم مېر ټیک ټاک د چاچی دی ځان چیر وای خیر کوي مرګرو یار زړه ګول ویلکم نور الله ها چیر زی څوک ته چیرزی جاز دې لوز ولدي چیرزی و جاز وی خصي دي هغه جاز استراتیجیک استراتیجی خان وعلیکم السلام پټان مننه ثانک یو لایو شیر کوي لا شو په خوده دلته یو ګرفتار راش مسکان تا تا نه یو ګرفتار تا مونږه ټیک ټاک نه زړه تور کم نه ستاره ټیک ټاک نه نه زړه تور کم نه ته صبر وکړه سلام علیکم سلام فاطمه ستاره ټیک ټاک نه زړه زړه تور مې یاد ساته شاکر ارمان ویلکم برو مننه ثانک یو کمزی ارمان ویلکم برو اتم نوای چې کوخ پېسر محمود مننه ثانک یو ډبل ټاکو مور ته وای سندل ګوت سیټ وای زارت ګول خو ډېر نایس وای فاطمه عادل جمال ویلکم عادل جمال ثانک یو برو ویلکم عادل جمال خبره واره په 2000 پانیشمنت ته صحیح شمارګرو تاکړه شي په 2000 پانیشمنت ته مارګرو ټول شي شاو ټاکو په 2000 جوش ویلکم په 2000 شي شاو ټاکو وای دات شي وسو دا ګول ګولی ترمو خبره واره مسکان مسکان ته ټول ټیک ټاک راول ته و غټه ځه ته و غټه وس وعلیکم السلام عادل جمال مننه ثانک یو دا څنګه کیږي ګفت من دی وخت کې جنگ خلک اسونه نه تیارې بیا شي ما ویډیو کړو ټیک ټاک ډیلیټ پات ټیم سی مارګرو تاکړه شي په شری کا مارګرو تاکړه زور ولګو پکتیاوال ویلکم برو زور ولګو پکتیاوال مننه ثانک یو برو ورته شي شاټا کوي شي شاټا کوي لاست وی خلاص وی مارګرو تاکړه شي دغه سي مننه پکتیاوال مننه ثانک یو برو مننه ټول نه مننه عادل ویلکم برو خیال کوي مارګرو خیال کوي ګولی لیډ پورا کا لیډ پورا کا ما زوالت دی نور ټیک ټاکر سره واخې ما تر لیډ پورا کا وعلیکم السلام مارګرو تاکړه شي مارګ نه داس خبر نه نه وعلیکم السلام رئیس خان ول تر څه بورسوي نه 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 ټیک ټاک سره کړه دی نه څه ته ټیک ټاک اوز نه نه غي ګاډي وړي ویل است تر وته ما پېښ وعلیکم السلام ما بنا کې زوی پیدا پاته سو باندې شه ډبلی کې مارګرو په شریک یار پاته سو ان د ریکارډ دته و ما پتا بز پانیشمنت ان د ریکارډ پتا بز نن ټول ورځ پانیشمنت کو ان د ریکارډ دته و مارګرو تاکړه شه یار په شریک په 2000 پانیشمنت یار را شه ډبل اوف دا وس عبید مننه ته پکتیا وال مننه ثانک یو برو مرچ دی خوړل ګین نه سي ګټه پکتیا وال مننه ثانک یو برو دې ته وای ځوانان دې مارګرو را ټیک ټاک دا چې سو ګیفټینګ کوي کنه دا ور سره ډایرک پالو کوي د مسکان د قسطه پالو کوي وعلیکم السلام چې دې لپاره غوسه ورزیا سي پالو کوي شیشټا کوي صاحب مارګرو تکړه شي اوراد نه دي شیشټا کوي نه وړ دي کوم اے خبر واره مسکان تا باندې زنه ټولش په پانیشمنت وکم په یوه شی ټیک ټاک نه متاله زنه زړه تورم خبر واره ټیک ټاک نه مزه تا لزړه تورم تیار ساته سر چې سملی کنه د سر د درد ګولې بخوري وعلیکم السلام د سر د درد ګولې بخوري ملک حیات مننه پاک کیو مننه ټینګ مارګرو تا کو مارګرو تا کو بخوري د سر د درد ګولې بخوري ها ته لک صبر وکړه تا بر ټیک ټاک ستانه نه د ټیک ټاک نمازنه زړه تورم د ټیک ټاک نمازنه زړه تورم یاد ساته وعلیکم السلام ڈبل پکتیاوال مننه ثانک یو داری کې پالو کوي ګفتران ور سره ملک حیات مننه داری کې پالو کوي مرګرو دا ټیک چې سو ګفتینګ کوي داری کې پالو کوي سر دی بیا را در کې سر درد بیا را داری کې پالو کوي پټه نه سي په واره خسته دي جاز دې 2000 پانیشمنت مرګرو تکړه شي 2000 پانیشمنت دا خو ډبل شی پکې رانه
ډبل شی پکنه پختیا وال مننه ټکول سره ټکول ګفتارانو سره ډایرکټ پالو کوي چې ما ګفتارانو کوم سره ایمان ډایرکټ نشه پالو کوي ټکول مننه ثانکیو برو پکتیا وال مننه دا انسان ته زما قدرتي خسارت مینوال ته وایي چې وعلیکم السلام سلام رور جان څنګه ته میچ وکټه میچ وکټه غوړې دا ډوزو میدان نه دی دا ټیک ټاک نه نه ټیک ټاک نه نه دا ډوزو وشتو میدان نه دی پوه شو ټیک ټاک میچ وکټه په 2000 پانیشمنت دی وکټه چې چاته شیر صحیح ده صحیح ده صحیح ده وعلیکم السلام لایو شیر کوي مارګرو لایو شیر کوي دې ته به من خو دې ته به من خو ټیک ټاک نه مده دې زړه تورم وعلیکم السلام سره سره لایو ټیک ټاک نه مته له زړه تورم نن یاد ساته مارګرو ګوره تاسو ما موبایل ته فون ولی نه لګیږي د ټفون ځای نسته به دا ولې کم یو موبایل دا غزه چې لایو ځنی چلو کم یو ټفون کنیکټ کما بلوټوت کنیکټ کما غالتم کنیکټ سی قران دیو د یو نه بلوټوت اپ کوا بل سره ل کنه کیږي دواړو نه ما را کوا اپ کوا مې یو صافي یو صافي بل سره کنه کیږي ام 2 مننه ثانک یو برو مرګرو خیال کوي اخر ته اخر خیال کوي اخر ته اخر ته اخر ته مننه ثانک یو پکتیا ون مننه اوف دا اوس کو پر نه دی اخر کې خیال کوي ورګر اخر کې جرس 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 اوف اوف زما زو سي ما در ټول چې جاز دی الوتې دی جاز دی سي پاوا کړې 2000 په 2000 پانیشمنت په 2000 پانیشمنت ما مارګری وسم د څو وخت نه ګولونه شروع کړي وسم را روان په خوده وسم را روان نه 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 2000 ار یو میچ ار یو میچ کې 2000 نه به پانیشمنت ټول ټیک ټاک راول وی غټه په دې روپې کې را مات نه لري اسی 2000 کلیل سلامونه کلیل مننه ثانک یو کلیل کلیل ته خرچې وکړي په خوده وعلیکم السلام په یو ګل باندې دې دغه نکاح شروع کړي کلیل د کلیل یو ګل ته خبرې د کلیل کلیل چیرته یو ګل دروښ ته پوه شو چې د ځړن ورته ګران دي ته کلیل نه څه خبرې وعلیکم السلام ما دا په یو ګل دا وګړه غړي راوښت زړه کلیل نه نه خبر کلیل خو زما جان جګر دی وعلیکم السلام تا جان خو نن کار لته نه دی ډیر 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 مخن ما لګو خپل باندې غاب نه لاوا غاب نه لاوا ما ته ګران دی ډیر زیات راته ته جاس پایلټ سوک دی کلیل مکه خرچې مکه ورور جان تمہارا جاس کا خبر کون ہے مانا نا تھینک یو څنګه لیډ می نو سم سیوا لیډ می نو سم سیوا لیډ می نو سم سیوا مانا کلیل مسکان کلیل و سره پالو کړي ډیر ډیر انتهایی بل شان انسان ډیر ډیر دې پیژنم نه کلیل څوک دی ډیر ډیر جانانه انسان نه کنه تور سره چت لای نه راغلی زی باغول سره یې هغه لای وړي زی باغول یو دوه ورځې هغه وزګار نه ده زما خیال نه دی میته نه رانه ما دا سی مور تا وایس ګوره که زما دشمن دیم په زړه غوز ما خو به دیږي دا غري دا غدا زری چې درویشته ډیر زبردست انسان دی وعلیکم السلام کلیل ما فالو کړه فالو کما فالو مننه مننه استاد سره نن چې څنګه سار پاسې دم ټیم هم راته نو کار لرم په دې مې کلیل چې کم نه نو به سور ما راشي یو ډیر خور سره وکړه پیښه مو سره خو دې ډیو مو سره خو دې ډیو نه دښمنی باندې پنه راکه پیښه دښمنی برا سره پنه راکه یو سل شل باندې شی ډبلی کی مرګر یو ځلی وته ډبل کای مرګر یو ځل وته شی ډبل کای شی وته ډبل دا هو د خارج از مو کم ځای ته ورسې دی مرګر شی وته په شری ته ډبل کای کالین مننه ته خو ته ختم سوزو خو ته هر په خبره واه ما هر څه نه صحیح شی لاړه ډبل نه شی هر والے انډا براخ انډا بخولې تا چې په خولې کې وانډا ماته شا څه ابل ریکارڈنگ کیس کینگ امراغ کیس کینگ امراغ پیش سلامونه کیس څنګه جوړ خبر اورا ما خپل چې ټول ټیک ټول ټیک ټاک راولا ټول ټیک ټاک راولا اله کار نشي تا وټا کوي ټول ټیک ټاک راولا ټول ټیک ټاک راولا ټول ټیک ټاک ټول ټول ټیک ټاک راولا وعلیکم السلام په شریکه مار کړو په 2000 پانیشمنت دی باندې مزه پانیشمنت کوم په خوره کړی دې سپری ما پانیشمنت مار کړو ټول په شریکه ټول په شریکه کیس ویلکم برو ویلکم کیس کینګ امرا ورس ور به چای ما تر خبره نه کوي خبر اور ان د ریکارډ ته ویم ټول ټیک ټاک راول میچ وګټ ان د ریکارډ چې کل وې ما کنه په دې پوه چې ریکارډینګ روان دی او سبا بری پاریو کې ګرځوم تا ریکارډ کوم اوراز نه دی ویلې کوم اوراز زه چې کله ویم چې ان ریکارډ چیلنج درته در کوم په دې پوه شې چې ریکارډینګ کوم سبا بری پاریو ته خېجو وعلیکم السلام سره لایو راشه کلی ما
شكلها لايف راشي وسرابه شم. مالك حياة، ويلكم برو، مننا، ثانك يو، مننا. دبل تاک وي مرګرو تکړه کوي اخر کې په 2000 پانیشمنت تیار چې پانیشمنت په وکړو کیس دلته ناس ته چې کیس ناس دي کنه اسی ناس دي پیښه بس اسی زور ولا غوډیر خبرې ما کا وکړه ته پړ مرانه صحیح شه صحیح شه زور غو د زور خبرې دلته ما کو په خوده ټیک ټاک نمبر لزړه کړ اه د زور خبرې دلته ما کو ما مرګرو ټیک ټاک غره ټیک ټاک نمبر لزړه تور کی مننه ټیک ټاک نمبر لزړه تور کی زړه جوشي مننه ټیک ټاک نمبر لزړه تور کی زړه ټیک ټاک نمبر لزړه تور کی د زور خبرې دلته ما مرګرو ته باندې کې وعلیکم السلام په خپل ټیک ټاک نمبر لزړه تور شي مرګرو تکړه شي مرګرو خیال کوي اخر په 2000 پانیشمنت رضوان ګل مننه ثانک یو وره ټول نه وعلیکم السلام مسکان مسکان شیشا واټا کوي بسر کې راځي د سیبر کې پر کې ماړه و د سر کې دی پورا باسا و تاسو را سکرین والی ناټه کوي چې دای برک سر کې ماته سر کې برګي برګي اړي لکه دا ناصر وکړه چې شاټه کوي سپورټ کوي ورته شرم وې مې ما د تشباړې ته دا اسی پاواله گیا دی منی اواله نیم لاګیا دا خو خالی په ډبل ټی باندې لیډ دی ورسی دی اوف الله وعلیکم خالی را واخلې ګرانه مننه ثانک یو دا وګوره نه ها څو کسان څوک سره درته ناست څلور سو پنځه دېرش تا ته څو ناست دي ما ته 358 دي ته وای دي ته وای ځوانان دي ته ځوانان وای مرګرو ډبل ټاکه وای ډبل ټاکه وای ډبل ټاکه وای ډبل ټاکه وای مرګرو تکړه شیخا ډبل ټاکه وای ډبل ټاکه اے خبر واور خبر واور خبر واور دا وا خبرې نه دي هغه ویل فریګ زړی دربان په خوده زړی دربان ښه پښ زړی دربان ښه زړی دربان ښه پښ زړی در باندې خو وېس پجاړي وې وېس پجاړي ری ری ما کوي اوه وې وېس بل کړ په خوله وې وېس بل کړ ماشوم جاړي شیشا وټه کوم اوه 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 په خوده وېس بل خوري وې وېس بل کړ ماشومان وچ اوه ډبل ټاکه ورکړی لا چې په خپل واره کې ټول شي شاته کوي دا پیخله یا سي پیخله پیخه پیخه نه ولا دا زړه ګوره ډیره غوسه باندې راوړل په خپل ډبل ټاک باندې نه ګډو پیښه ته ټول ټیک ټاک راوړل دا ولا ډبل ټاک روان دي سره ټول شي شاته کوي ګایز مجھے مولا کتر ترتا پر ڈبل ٹیپ وعلیکم السلام مرگر تکڑا جائے اسالور والا شے بریان کڑے بے کانا مونگ باپا کہ دون ہورم راغستی بے خاقا بیا ٹول گڑ دا غگی گی پی مانا دوم را دیر جگائی ما پس سر دار چیز پدا ہوا تخت دیر جم راغس بڑو بڑو بڑ مڑو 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 دابا دیکھ مانا تو بیا آغا شیر ماتا را واقعی چا ماتا ڈول کی ڈنگا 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 زیم زو دیر جگیشم تا دیر جگیشی آغا ساری کار ورکا شیر ڈبری مارگرو ڈبل ڈبل را گئے ڈبل بسیر افغان ویلکم برو چیر تای نخ کاری داری ما تم نخ کاری سعید ویلکم برو وری گئی خواه شپیتا بانه شپیتا گولین ابرار خان ویلکم شپیتا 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 تاک شپیتا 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 ابرار خان منن شپیتا گولین یار شی ڈبل که یار شی ڈبل که شی ڈبل که یار چی آسان شی ڈبل بشیر افغان منن اتین که اے خبر وار پول ٹک ٹاک پول ٹک ٹاک را وری گئی ڈبل تاک پتا منن اتین که شی شی دیتو گئی شی ڈبل شو ڈبل شو ملک حیات منن شی ڈبل شو بشیر افغان منن آن دا ریکارڈ دا تیویم وہ گٹا وہ گٹا ٹول ٹک ٹاک را وان آن دا ریکارڈ چی آن دا ریکارڈ زیویم پا دی پویش چی سابا فاریو کی گرد ورگا ڈبل تا سابر ہوکے ملک حیات منن منن بشیر افغان منن ڈبل تا سابر ہوکے مرگرو پا 2000 پانشمنٹ تا ڈبل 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 کے ڈبل کے مرگرو پا 2000 پانشمنٹ تا یار ڈبل کے ڈبل کے ڈبل کے ڈبل کے ڈبل کے منن تھینک یو ملک حیات منن وہ ڈبل دے وہ ڈبل دے وہ ڈبل دے وہ ڈبل دے یار وہ ڈبل دے وہ ڈبل دے مرگرو تکڑا سے یار ڈبل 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 کی کول غواڑی ڈبل کے ڈبل کے 2000 پنشمنٹ کے ڈبل وعلیکم السلام پنشمنٹ پنشمنٹ او جوشی مننا تھینک یو دیت زوانان وے دیت زوانان وے ٹول ٹک ٹاک راول وعلیکم السلام دیت زوانان وے دی خورا لیڈ تا گورا
پنشمنت کې لري ریډي و جاو خپل کې یو شي سپورټ مننه کړي تنګ خپل ټول سپورټ ټیک ټاک راول ټول ټول مننه تکړه شي مارګرو خیال کوي خیال کوي اخر ته خیال کوي اخر ته خیال کوي بره اخر کې نخري مخري شروع کې ورغه مغه په شي خیال کوي اخر ته خیال کوي زما مارګ مينوال بده نخرو بغیر ما سپورټ کوي. صحیح شو تکړه شي وعلیکم السلام وت لري کوم ورګه دوه تا شي نه ولا ما شي نه څه شو یا اداري ورګه मिल के सपोर्ट करे, मिल के सपोर्ट करे, कम ऑन गाइस. خیال کوي مارګرو بيغه ماشه سعيد وي اي وي بيغه ماشه زما مارګري وي وي ټول ټیک ټاک تیرا وي چې لاس دی وي خلاص مارګرو ان د ریکارډ چیلنج دی ورته چې ونه غټي دې شي نو سره غوښه کانیک نشو غوا خیال کوي ورګه دا شي ان د ریکارډ مسکان دی خو ګوره لیټ تا ګوره مسکان دی خو لیټ تا ګوره په خوده تا تا ټیک ټاک نه منځړو تور کنه دی خو لیټ تا ګوره ټیک ټاک نه لمنګ نه زړه تور کو یاد ساته وعلیکم السلام لیټ وګوره مارګرو په شریکه یار هل کوي بشیر افغان مننه تانک جوشی من गाइस په سم شریکه موبایل مارګرو ټایپ کرے شیشه ټکول کرے مسکان زړګي ولي خفای زکه خفای سپورټ مې کوي سپورټ مې کوي سپورټ مې کوي ګیم را باندې وګټای خیال کوي خیال کوي خیال کوي مرګرو خیال کوي خیال کوي اوس تشبار رومبه رومبه پانیشمنت ما خوشاله کې شه مې دې داسې لیډ را کړې رومبه پانیشمنت پینزه ځل باندې بيځه आवाज وکي دریم پانیشمنت پینزه ځل باندې ګډې आवाज وکي دریم پانیشمنت دلته به جوشي ولي کې جوشي خوشي نه لیکم زه دا لکانو نو مان نه لیکم چې شو وکم د شوګي आवाज کوم در ما نه کوم دې کار ته جام نه نه پانیشمنت ته خپل خپل به پانیشمنت دا پینزه ځل د بيځه आवाज پینزه ځل د ګډې یا جوشي نو ملي کې جوشي جوشي اه سر از ما دې کا دلار ځوان نه وژلې دي زیارت ګل می وژلې دي دو دو اوس خبره دې زیارت ګل هم اته کلام راکړه تا باندې وټول اورد مونږ باندې کلام راکړه تا باندې وټول اورد مونږ نن پانیشمنت کوم ته په چا وخت نه ته صبر وکړه وعلیکم السلام انا نن تو ظلم کبھی کلم نہ چھوڑا مرکو ہم آپ سے خفا ہیں ہم آپ سے ناراض ہیں وایا اولی کا جے او 2000 زمانہ آ گیا آ کم سن دراو دا رضوان اللہ نن جوشی سپیلنگ میں زیادہ کی تبیہ ہوا سی ماتا دی زانے سیشو سیشو صحیح شو څنګه پاور اپ کولای شي او اس اچ دا وړیا ورګه دا شی وسه جوشي یلې جوشي ولټا ملګر کنه ته ولټا ما سکرین ته ولټا راځي کولا چې ما سي دا ولیکل څنګه ولیکما جوشي وای دا سي دا ولیکل هغه ولټا وای دی اخر وای دی مرګرو په یو سل دیر شپانه شه ډبلیو کې مرګرو په یو سل دیر شپانه هغه څنګه ولیکل ما ته ګورا یو سل دیر شپانه یو سل دیر شپانه دا سي دا راځي مرز ما ولټا لیکل نه دی زه ولټا لیکل لا څنګه کیږي ولې زه کوټګر ملایم اه چې زه ولټا طرف نه لیکه کنه ولټا طرف نه لیکه دی خو صحیح راځي واره یو سل دیر شپانه مرګرو شه ډبلیو ولټا طرف نه لیکه تاسو ویلکم برو کیس Thank you. It's dirsh note, dirsh note. Dirsh note. Bal zal ba sahi num likhe. Khan sahi sahi da di zina. Wa alaikum salam. Dirsh note mar karo. Uf she mukammal sh. Aur sara sara screen nam takaw. Aur sara sara screen nam takaw. Tool take kes manana Abdullah manana. Thank you. Mar karo wari ga double ke double ke double ke wari ga mar karo double ke and the record ta to. Wo double ke mar karo wo double ke Abdullah manana wo double ke share double ke wo double ke wo share double ke mar karo double ke double ke double ke Bashir Afghan ڈبل کے ڈبل کے ڈبل خان تھینک یو ڈبل کے ڈبل ڈبل کے یار ڈبل کے بدوا ذرا پنشمنٹ ہے ڈبل کے مرگر پر ڈبل کے یار وعلیکم السلام
جواد خان مننه، عبد الرحمن مننه، ثانك يو. اوف لا اسكوب مننه مرګور، خیال کوي خیال کوي خیال کوي. गाइस आप लोगों को क्या हो गया? मेरे ايه मिलने वाले तुम लोगों को क्या हो गया? تسوي جي پانیشمنت، پانیشمنت خو پتا من کو دا بلاو نکا بیا را سگتی دا بلاو زور پلار بیا را سگتی دا زور بلاو نه غټو، زور زور څه ته وای په و زور نه غټو. ټول ټیک ټاک تراول تی و غټه ده. عزیز نوید ویلکم، عزیز کینګ امر ور رسید په زور، په زور نه غټو. مننه ثانک یو عزیز، په 2000 پانیشمنت مارګرو تکړه شي. بشیر افغان مننه ثانک یو. سره سره شیشه موټه کوي د زړګي سره په 2000 دی خو ګوره لیټ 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 ګوره. جواد خان مننه ثانک یو، دی خو ګوره مننه ثانک یو لیټ ګوره. دا باندې ټیک ټاک نه سره جواد خان او کنه او دی خو ګوره لیټ ته ګوره ګوره مننه ثانک یو جواد خان مننه اے جواد خان اے زولی کا نه تاسو څه څه پرابلم دی خو دې خو مننه ثانک یو واوړی زولی کا جواد خان سپورټ کوي تاسو ورغلی اس دلته دا به ګور مړ سپورټ کوي دا چوارا سپورټ کوي دا د ټکی بوتل اے خبره واورا دا ماریان دي زما خان نارسي ماریان دي زما خان دا چې بچا ټکای ولا کې چې بس دا یو ډګلاور کوي اسی وای نه اسی کم خبر وکا خبره واورا ها ولي کا ها جواد خان څه وای زیارت ګولی اے جواد خان ولي کا خوش خاطه گیری کا مستان خبر ہوا پنشمنٹ کا پنشمنٹ سر جی پتہ ٹوکی بوتل کی چھ شلی تے دا زمن مارگر ہے سن پور دے کوئی سر پر کو ما مارگر وہ سر پہ دے راشٹر پر پر کو منو مڑ کو دی بیا ش خبر ہے یہ وہ سر پہ وار کو سر پہ وہی وار کو ما مارگر ما دماغ بنا کر ہے خود سر پہ ور کو چاول دروغ جا ولی کا دروغ ولی کا سر پہ ور کو دا ٹوکی بوتل تب سر بچاوے ولی کا جواد خان جواد خان وری کا کا سب خوش خاطر دی جواد خان او دا انا میړه خان د دې خو ولي کوم الټا څنګه ولي کوم الټا څنګه لیکل کیږي دا غسه دا غسه لیکه کنه الټا لیکه الټا لیکه نه صحیح راځي دلته جی دا الټا دا اوسې دا راځي وی ها او دا سې دا سې صحیح راځي او دی بل طرف تیرا کتا پی رازا کنا کتا پی رازا کتا پی رازا مسکان صحیح پانیشمنٹ کوا کنا مارا تا ولی کتا تا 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 پا ما چھٹ رہی وائی پا ما ملنڈی وائی سا دا ملنڈی دا بارا لر جے ولی کے جے کتا رازا پی کتا پی رازا آہ دا غلطا جے ولی کا بارا بنگڑو نرخ کتا شا بنگڑی آل تا الورک شیش دم راس ہوئی نیسا نو تو خلاص پکشن بنگڑی مانگڑی لڑکا ہوا دلتے جی پانیشمنٹ تراز ہے والے کہوں جے ہاں جواد دا دی جواد اوکے تیرا بدماشی منا پر کہے دا پردی ارکان نو من اس خبر واورا خبر واورا خبر واورا ټول ټیک ټاک ترا والا پول پزور ان گٹو ټول ټیک ټاک را والا پول چیلنج تا وے پول چیلنج دتا پتہ لا تیرا بدماشی فرمائن را والی ولا پتہ خود دماغ درو گرزے پول چیلنج دت و گٹا زر تا پانیشمنٹ کوم زر ہر هر پانیشمنٹ ته تیار یم وګټه گائز خپل کوم یو یا کوئی به اتنا پوتل سپورټ کرما زیات عزیز ولکم چې سپورټ وکي دی خو ګوره ورګه ته صبر وکړه ته وګټه
تاته زمونږ پول چې چیلنج دې شمی تر ساره پورې ته زما نه یو میچ وګټه ځه پول چیلنج درته مرګرو تکړه شي خیال کوي مرګرو خیال بس عزیز خالي ویلکم بس خالي خان دی آن دا ریکارد دته آن لاشي ریکارد سپورت وکي آن دا ریکارد دته آن ریکارد چې زوګي منه په دې پوه شي ریکارډینګ شروع دی سبا په پاریو کې مګرځي نا دلته تاسو کوم زینه ناست تاسو چې څه کوي دا اوف کومې پورته لښ خیال کوي اوف ثانک یو جو ثانک یو کبریته سره غاټ خوان کوي په خوري ماري ټاټا کا وې زه خو په قسم دی په دایره نه یم ګیدړ څنګه یې دور سره کڅه ټاټا د تا د شکه تو ګور دا د ټوخي بوتل ته مننه دي ثانک یو ولا کدې د خندا چل لای زالې ته په ټک ټک خو خندا خو خندا دی خو ګور دی خو ګور دې ته سره ګور خو جوان دې ته سره ګور دی اے جوانانو د تاسو باندې دا تاسو شي نه نه ټینګ دا دومره مسلمان نشته چې د دې څه ګیم وګټي لاست اخلاص لاست اخلاص پول چیلنج دی تاسو پول چیلنج ته مې یو میچ وګټه زه اوف پول چیلنج درته ته یو میچ وګټه دې ته زماریان وای پس رو ډازو کې ځان نه رسې مننه جواهر ثانک یو برو جوش مننه ثانک یو بشیر مننه یو جان مننه سیف ویلکم د زه چیرې ام دای چیرې د زاره ته نو به ما کی در سنگې زندګی والی او د دات شبانیت دی خو کول دی خو ور لیټ ته ور لږه څه ته دی خو ګوره دی خو ګوره چا سړی خبرې ما کوا مسکان خدای به څوک راولي په ما باندې ټوله هغه د خدای تعالی نسمنه او دا زما قسمت دی جباتان مننه ثانک یو لیټ او اے خدای دا څنګه پرابلم نه پوهې جما جواد سره نه اوس خان ودیګه جواد سره جواد ته ګرد خاندان نوم راولي کده ټول خاندان نوم به ولي کما ته صبر وکړه ته صبر وکړه اخر کې نه خلک چا ټیټوس جوړي کنه ټیټوس پټول لاسونو پر زبانه هغه حساب وي جار مرګرو ټکړه شي څه سوي دي الله تعالی څه وي مرګرو ټکړه شي ډبل ته صبر وکړه ډبل ته صبر وکړه بدلو محبوب مې خان ولي کړه محبوب آ گیا محبوب کیا لکھا خان وکي مقابله په شي اور غټه بل تصبر وکي ان دا ریکارد ریکارډینګ مارکرو خیال کا وای په شریکه په شریکه خان ډبل تصبر وکي وس وس ډبل تصبر وکي ډبل تصبر وکي وخا پنیشمنت وخا بڑا و مې لیکي وخا وخا چیز در وخا کی ا ا ت ا ا ان اوکے سر کی برگی برگی ماڑو پدا تندی میں خاص پدر لکم زما زو خلی انتظار کوش ڈبل تصبر ہو گئی ہاں مگر دتن دنمان را ڈاکڑن وس وتہ گفٹر وس پپ فل سر سر سکرینم ٹکوی وارد خطا سو کنا ز پوی ہم خطا سو ادا پچ میں ما کو خدای و سو کرا ولی رالش خبر خبر لرو زمان وس بزتا تے دروش ہے مت وس بت ما تے سائلنٹ کشینے اوس به ته چوپ چاپ راتکشې نه چې کله زما لیډ زیاتې وګور لیډ مې وسم درته زیاتې چې زما لیډ زیاتې ته به چوپ کې نه ته به تر خلې شخ نه باسې ګولي ګولي صحیح شو صحیح شو مارګر ډبل ډبل په شریک ډبل ډبل نوید مننه ثانک یو بشیر احساس مننه ثانک یو بشیر مننه ثانک یو مانګر وبټا شریک ډبل په شریک ډبل کې په شریک ډبل ته ویلای هم نه ته ډبل ول غواړی یا دا د ټوخي بوتل دی او کنه پټ پر په شریکه ډبل ول غواړي په شریکه مرګ ورو تکلا شي ګلورا پاس ازادي دا ټیک ټاک امریش خان وای ټیک ټاک یو او بل جاري شي خون کوینا بس بغړي بمات زړه بزخمی کم کسوم خبره چې پښتون څوک زو بس ثانک یو مینه افغان یم
پرګرولي شایسته يم ټول وړي ګل تر تر کوټه يم تر لار او بر قربان ملالي ګولي ګولي ګور اسمع لي زو در څه زیاتې په خوله بلاس جدې شا اي ده زاد زاد ناسي مغلي زاد څو پر دې ستا ته بلاس ما زو جدې لټ مي بيخي ستا تر سوت زیاتې په خوله اي ده ناس چې تایلند کې نه زب خالي در ته ژغې جبا ته به چوپ ناستي اوكي داسي بناستي لکه کله چې څوک په چا باندې بدماشي کوي هغه دې بیریږي ته به زما څه بیریږي او سترګې به برګي برګي نه اړه لکه د ناصر وغوا ټوخي بوتاله خیر دی یو دی وګټ اگئی راواخا اگئی پخلی کی کشیر دا یو دی وګټی مګټی نس څنګه یو دی وګټی هر گیم بدر څه غټم څلور دی غټلې دی پورا څلور بدر خیال کوي من څنګه څنګه څلور گیم دی غټلې دی څلور بغټم څلور پنیشمنت جار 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 الک ته چیری الک انجلې ته چیری ته پاتې واری دغه وک د دا الک سره ریکارډینګ ولا غوالا جر سال الا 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 ما تو چیری چا کرونا بوي وعليكم السلام سبا د خیر زپتا په سټول ویډیو غانی اپلوډ کوم ا دومره ویډیو غانی در څه کړی دي اغه انډه انډه والا مې یو مخکیم در څه کړی دي سو بل راواخ جار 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 پزې تا وخه مو دا یو ګرزور کوي مو وای وای مو په دې نه چې تاوان دی پکې ورته ورته مو کچاو ول چې مسکان ده پکې دا موایا بل ورځ مهرباني سر ګرځول یو پیښ وی وعلیکم السلام وځه پتا سر زو یو ګرځم دا زار لیټ سو ویني خل راته دا سی وازه کی اسمان ته پښه وخیږي کو می وګټل په خوده جازو نه ډیر نه لوزه دا جازو جازو میدان دا نه دی شا او چې یو جاز دوری کې بل دوری کې خالی په میدان زغلې رات غلې لوزه وای نه سي منګه ته اې دا ټوخي بوتاله ته وټوخه سره سره